بسم الله الرحمن الرحیم زیم سجاد او تاسو ګورې زما یوټیوب چینل سجاد سره 20. الله تعالی په قران کې فرمایي چې د یو انسان قتل د ټول انسانیت قتل دی، او د یو انسان بچ کول دا د ټول انسانیت بچ کول دی. مطلب می دا دی، دا مردان کې یو واقعه شوی ده. یو ماشوم دی، هغه مرای کی اسی ختی دی، خو سو مسلې د وجه نه صحیح بند وا، او دای په موټر سایکل باندې روان کړي دی. یی پلار دی د کورې بل مشر دی، او دا به یو ځی کې روان دی، یو کوڅه کې روان دی. نو د قلتی یو ملګری دی، او الله دې دغه قدر وکړي. هغه دا هر سوجې دله هغه چغه اوریدل، نو هغه به سراستون شو او خپل لدی چې کم بیسیک سیزونه دی، فرست ایډ دی وغیرہ دی، هغه وکړه او هغه د ماشوم هغه کم ژوند چې دی هغه بچ کړو. نو د دې لپاره زه تاسو ته یو ویډیو شیر کوم، تاسو هغه ویډیو وګورئ، د هغې نه پس پی خبره کوم. راځئ چې دا ویډیو وګورو. ویډیو تاسو کتله، او دغه ماشوم چې دی دغه ژوند هغه بچ. نو مطلب می دا دی چې دغه شانتي حالات که په هر چا راځي، نو دغه سره دغه شانتي هیلپ پکار دی. د دې د وجې نه د ده زندگی بچ کی، د ده چې کم د ته څه ضرورت په دې وخت کې هغه دغه بایی پوره کی. پکار دا ده چې هر انسان په کور کې چې یو نارینه دی که زنانه دی، چې هغه خامخا په فرسټ ایډ باندې پوهېږي او په سی پی آر باندې پوهېږي. دا ټول هر څه په فرسټ ایډ کې راځي. که خدا نه خواسته ستاسو په کور کې څوک وسوځي، چې د هغې ستا سره فرسټ ایډ هغه انسټرومنټ د فرسټ ایډ باکس ته سره پروت وي، د فرسټ ایډ سامان نه سره پروت وي، او ته هغې له هغه فرسټ ایډ پکار وي، هغه ولې توکې د هسپتال تله چې دي هغه خو بیا وروسته دي. نو د دې د وجې نه چې فرسټ ایډ چې دی دا هر چا دا کورس هر چا له پکار دی. که دې نه علاوه که د چا څوک وسوځي یا د چا لاس کټ شي، د چا لاس زخمي شي، نو هغه له فرسټ ایډ څه پکار دی. نو دا چې دی دا مونږ ټولو له دا پکار دی چې په دې باندې مونږ ځان پوه کړو، یو ډاکټر نه مشوره والو. انشاءالله تعالی په دې باندې به هم زه یو سیشن وکړم، یو اکسپرټ یو ډاکټر د هغه سره به ملاقات وکړو، او انشاءالله ستاسو سره به دا ویډیو هم زه زر ته زر شیر کړم. چې دا خدا نه خواسته که داسې سیچویشن ناشي چې ماشوم وي غټي، یا که فرض کړو ماشوم دی هغه په نوالین ختی ده، یا څه ټاپینګ ختی ده، یا بل څه سیکینګ ختی ده، نو د هغې به څه طریقه وي. نو د هغې خپله طریقه ده چې هغه فرسټ ایډ ورته میلاو شي، نو کیدی شي چې الله پاک چې دی د دې ماشوم یا د لږ چې دی وړوکی دی غټ دی، د دې چې دی زندگی تاسو بچ کولی شي. د دې نه علاوه سی پی آر چې دی دا یو ډېر ضروري سیز دی. که خدا نه خواسته په چا باندې څه چل کیږي، او هغه تو هغه پنچینګ ورکې هارډ بیټ ولا برابرې، نو د هغې لپاره هم پریکټس پکار دی، د هغې باندې پوهه پکار ده. دا دی چې د انسان ژوند چې دی هغه ډېر قیمتي دی. نو د مونږ له پکار دا دی چې په دې سیزونو ځان پوه کړو، ولې چې دا ماحول دی، دا زندگی ده، په دې کې هر قسم حالات په کور کې راتلی شي، تا محله کې راتلی شي، دا په هر ځای کې راتلی شي.
نو دغه شانتي څنګه چې د مردان کې دی بای زمونږه دونه غټ د دې ماشوم هیلپ کړو او دغه ژوند بچو دغه سبا تاسو هم کې دی شي او به دې ماشوم په شانتي د ماشوم د ژوند چې بچو دغه شانتي تاسو هم کې دی شي او تاسو هم دعاګانی ګټلې شي ٹھیک ده نو ان شاء الله تعالی به دې به عمل کو او دا کم ضروری بنیادی سزونه چې دي ٹھیک ده به دې به ځان پوه کو که خدا نه خواسته زمونږ په کور کې دا کیږي الله دې نه کی او دغه شانتي که په هر ځای کې کیږي خو چې مونږه په هغې کې د ټولو نه مخکې ورځو او د هغه مونږه هیلپ کوو. دې چې زما دا ویډیو بس خوښه شوي او د بله ویډیو پورې د الله